ناسو دا زموږ د پلار د نیکه زو حلمی پیشه ده هغو دا خپل کړی دي چا پرېښی دي ته اوس شکر دی موږ یې نه پرېږدو هلمه یې سول هلمه یې رواج هغه نه یې لکو خبره دغه شی ده دغه ځوانانو سوګیاوې ستا کلمې ناسو شپه ورځ بېګای نه مشپه ده بګیا یې تکړه دي څورې سره در ښځه ولي سلام ورکړی دا څه ده؟